شوی زه ستا په سپین رخسار یم مین شوی زه ستا په سپین رخسار یم شپه شوه تېره ولاړ ستا په انتظار یم دومره ووایه چې یاره زه د ستا یم دومره ووایه چې یاره زه د ستا یم زه تر مرګه به خوشحال په دې اظهار یم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو ورور ستاسو ملګری جعفرشاه درویش یم. پروګرام د ښکلې مازدیګر راغلی یم کوترپاڼ کلي ته. د خان غالب استاد دی په ځای کې ناست یو. د هغې زوی هم شاعري کوي، افطان علي خوا کې را سره ناست دی. نو راځئ چې ملو شو ورسره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر دي، تاسو ښه؟ تاسو راغلی، ستاسو مونږ شکریه ادا کوو. یو جهان مننه. ښه جي، دا راته ووایئ څنګه شاعرۍ طرف ته څنګه راغلې؟ د خپل والد صاحب نه متاثره وې که څه وجه وه؟ صاحب مونږ والد صاحب د هغه انپړه دی، لیکل نشي کولی، نو مونږ هغوی لیکل کول، د هغې د مونږ شوق داسې راوچت شو، داسې شعرونو جذبه راکې راغله. شاعري را سره شریکه کې ملګري په تمه دي. شاعري زه به تاسو د یو غزل دی سره را سره ګرځي هر وخت چم په چمه را سره ګرځي هر وخت چم په چمه پوخ ملګری را سره وي د ستا غمه د یتیم په شان میزان له رانږدې کا د یتیم په شان میزان ته رانږدې کا خپل منګل کې د په سر باندې مې سمه چې رایات چې تصور کې د مشغول شم چې رایات چې تصور کې د مشغول شم بې اختیاره مې د سترګو ساسینمه د هغې ورځې نه بعد زه ته رانلم د هغې ورځې نه بعد زه رانغلم چې راته ودې کو د تورو سترګو بمه زړه مې داسې زخمي شوی در پسې دی زړه مې داسې زخمي شوی در پسې دی د وصال پې راله پورې که مرهمه او مخ دې نشم لیدې پکې دلبره مخ دې نشم لیدې پکې دلبره په سپین مخ د زلفو سورې که لږ کمه افطان وایي پوره 2 کاله دې وشو افطان وایي پوره 2 کاله دې وشو شپې د راشه مړې ماتې که قسمه. ډېر ښه دی، ډېر ښه، ډېر ښکلی. نور را سره هم څه شریک کې؟ نور دا یو غزل دی، دا به سره شریک کوم وي. مین شوی زه د ستا په سپین رخسار یم مین شوی زه د ستا په سپین رخسار یم شپه شوه تېره ولاړ ستا په انتظار یم دومره ووایه چې یاره زه د ستا یم دومره ووایه چې یاره زه د ستا یم زه تر مرګه به خوشحال په دې اظهار یم. د بیمار تپوس تل په مؤمن حق دی د بیمار تپوس تل په مؤمن حق دی ښه مې وینې نه رادرومي چې بیمار یم راته وایي زمونږ مینه پیوند ناخلي راته وایي زمونږ مینه پیوند ناخلي ته د کلي ساده او زه د ښار یم او په نکریزو سره لاسونو نه یریږم په نکریزو سره لاسونو نه یریږم سوځېدلی زه د مینې په انګار یم وفا غواړم زه افطان بې وفا نه یم وفا غواړم زه افطان بې وفا نه یم زه یارباشم د یارباشو خلکو یار یم. ډېره مننه. مینهوالو خان غالب استاد را سره هم ناست دی، راځئ چې دوی نه هم څه واورو. هغه روبیه هر یو ښکلی خوشامند یو منت غواړي ښه به زړه وي خو له تا نه عزت غواړي او د غریب د وس نه دا خبره بار ده خامخا ودله مال او دولت غواړي نو چې کباړ شي نو ستا یاد شي خان غالبه اوس پسه کې معمولي اشارت غواړي. مینهوالو یقینا چې ستاسو به د دوی دا شاعري خوښه شوې وي. په دې سره زه جعفرشاه درویش سره د خپلو ملګرو ستاسو نه اجازت غواړم. ښه د وباد بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.